بیا په شیبو راغی لیونی باران او بیا می ورانوی را لزرگی باران او هغه چې مینو په باران باندې او ماته یادوی هغه سړی باران او زی چې په نظر کې زمانو نن په لوپټه کې کړم زی باران او دی د ګران د سوی لوی زړه ارمان او حسن موسیقی شراب او سپرلی باران. ګرانو قدرمندو پښتنو السلام علیکم، زه حمزه یوسفزی او هغه غزل چې د چا دی سمیع الله ګران. څوک چې د هیڅ قسمه تعارف محتاج نه دی، زه خو یې ذاتی طور پیژنم، تعارف یې هم ماته معلوم دی، خو غواړم چې هغه خپل تعارف ستاسو سره په خپله لږ شانتي وکړي. ګران صاحب په پروګرام کې درته حل کړی وایم او زمونږ چې کوم ویورز دي هغې ته ستاسو مختصر شانتي تعارف. د ټولو نه لول خو حمزه خان ستاسو ډیره د زړه نه مننه کوم. دا یو تل حقیقت دی چې یاره دا تاسو چې کوم کار کوئ نو دا ډیر لوی کار دی. زه به خپل تعارف له لږ ټی وروستو راشم. ما د ملګرو سره وختي خبره کوله چې زمونږ د چاپیرچل نه زمونږ د رهن سهن نه حجره او بیټک لاړل، نو دا زمونږ کومه ثقافتي موسیقي چې وه هغه د هغې سره په ختمېدو شوه. خو د حمزه دغه ګام ډیر د قدر وړ دی چې زمونږ کومه ولسي موسیقي ده د هغې د ژوندۍ پاتې کېدو دپاره تاسو دا هڅې کوئ، نو دې ته ډیر د قدر په نظر ګورم. سمیع الله ګران یم، د منګورې سوات سره مې تعلق دی او سلګ لګ لیکل کوم. جی ګران صاحب، دا راته ووایه چې سوات ادبي ملګري، سوات ادبي ټولنه چې کومه ده په هغې کې هم تاسو د سیکرټري په حیث باندې خدمات سر انجام کوئ، څنګه هلې ځلې نن سبا روانې دي سوات کې؟ سره روان دي په ادبي حساب کتاب سره. حمزه خان، ما خو داسې کړې ده چې د دې ژبې سره مې د جنون تر حده مینه ده. جی نو اوس خو که دغه تنظیم دی او په هغې کې زه د ستر سیکرټر په حیث باندې کار کوم. جی او دغه مونږ دې تیرو ورځو کې د سوات سپرلی او د لایق صاحب د نازونې په نوم باندې یو پروګرام وکړو. جی چې د سوات د ټولو تنظیمونو نه یو نمایندګان شاعران راغستو او ډیره ښه مشاعره وشوه. او لایق زاده لایق صاحب زمونږ د دې خاورې یو ډیر نوموړی شاعر دی، د څلوېښتو کتابونو مصنف دی، بلها خدمات دي. نو د هغو ته او د هغو د خدماتو په اعتراف کې د هغو تاج پوشي وکړه او څلور تولې د سرو زرو تاج چې دی هغه مونږ د تنظیم د طرف نه هغو ته ورکړو. د دې نه مخکې او د ملګري شیرشاه ابشار صاحب د کتاب مخکتنې کړې وه، د هغې نه مخکې او د ملګري بغزاده دانش صاحب د کتاب مخکتنه کړو. دغه وخت په وخت دغه ادبي سرګرمیانې روانې دي، خو د دې نه مخکې هم چې سوشل میډیا دونه اکټیو نه وه، د ټیکسټ میسج د دور نظر روان یم. هغه خپل هڅه کومه د سوات نیټ په نوم باندې ما د هغه وخت نه د ملګرو شاعرانو کلامونه د نورو ملګرو سره شریک کړي دي او بس د خپله وس هغه لګیا یو. ګران صاحب، کلامونه دي ما کتلي هم دي، د شاید د خوندورې مرینې مې اورېدلې هم دي، خو غواړم چې خپل څه غزل زموږ د ملګرو سره شریک کړي، نو ډېره بخښي. ولې نه حمزه خان، دا یو د لنډ بهر کلام به د دې ملګرو سره شریک کړم. جی او خصوصا زموږ چې کوم مسافر ملګري دي نو ستاسو د کیمرې په وساطت باندې به هغو ته ډالۍ وي. د مسافرۍ کلام دی چې زما جان مسافر یم، زما جان مسافر یم، زار لتانه مسافر یم، او غریبۍ بلا دی واخلم، غریبۍ بلا دی واخلم، ل جانانه مسافر یم، او ډیر مې مچېړه صاحبه، ډیر مې مچېړه صاحبه، مسلمانه مسافر یم، او د یادونو اور دی بلکو یه بارانه مسافر یم، د یادونو اور دی بلکو یه بارانه مسافر یم، او تصور کې ورسره یم، ل امکانه مسافر یم، او ټوله شپه دی عکس ته ګورم، ګل خوبانه مسافر یم، او مقتدی تاسو ته ډالۍ وي چې تیروم ژوند په ګرانه چې ل ګرانه مسافر یم. ډیر مننه جی، ډیر خوندور غزل. ګران صاحب، زمونږ چې کوم ټیم دی نو دی همیشه دا کوشش کوي چې روزانه کلیوال سندرغاړی راولي، په خپله باندې محنت کوي او مونږ ولې صرف هغه پلیټ فارم ورکړی دی، نو سړي خیال درې دینه سو ورو کنه دا خو به ډیر خوند وکړي. جی نن سره دنیا زر دی کنه،
بیا دنیا زر دے تاسو تاسو دنیا زر ہم خاوری روکے خاوری شکی بھی پرتی زما پسر کی زار ظلم تماما کا وخون کاری شورو کڑی میں داستا سر یاری دا زا غریبی ام جانالت مالداری یڈی اگران زماستا سر یاری دا I'm not afraid of the dark.
نشی په شګو کې کورونا زه شړی یم لیلا ستا مثال نشال دی شړی نه کوي د شال سره خوندونه ډیر زبردست ډیر دا په دې اخره کې د دې غزل چې کوم لیکوال دی هغه وایي ما د غم شروع کړي شاعري ده تم شاعري د غم نه لکه د څه نه ده نه نه بالکل دا خو داسې دی چې شاعري خو د عادت صلاحیت دی او کله چې دا شاعر د لاشعور نه د شعور طرف ته راځي او دغه ځای کې دی میچې ورکیږي نو دی بیا خود به خود شاعري ټیک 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 شاعری کا الهامی کیفیت نه ده د دنیا خلق غواړه شاعرانو ګران چې پروګرام چې میکر سٹارټ کوم باران وکنه نو غزل خو خو تاسو پکې رااله پته راکړه نو پوره شو سفر دیکو دیکو دا راته وایي چې د ملګرو سره بل څه خپل خوندور کلام شریک کول غواړي کنه ولې نه جی د غزل ورته هم خدای نه مخ کې یو سو شیر دوه شیرونه دي چې مسافری پردې دیار او باران ها مسافری پردې دیار او باران غربت زار دې شمکار او باران د ستړي ژوند په ستغه لار او باران ژوند مې په خپل وګو بار او باران دا یو غزل دی جی چې اے ستا سره په لاسو کې نیزه ده کنه یارا اے ستا سره په لاسو کې نیزه ده کنه یارا او زمونږ خو په مینه عقیده ده کنه یارا واه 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 بیا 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 ستا سره په لاسو کې نیزه ده کنه یارا او زمونږ خو په مینه عقیده ده کنه یارا نن بیا د پرښتو هغه خبره پرښتیا شوه دا زمکه چې په وینه باندې سره ده کنه یارا نن بیا د پرښتو هغه خبره پرښتیا شوه دا زمکه چې په وینه باندې سره ده کنه یارا الوت مو په یو حال کې هم پرزو په بل چا نه وي زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده کنه یارا الوت مو عبد الله شیر واره په یو حال کې هم پرزو په بل چا نه وي زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده کنه یارا سچل دینو دا شیر دی تاسو ته ډالوي حمزه صاحب چې سچل دینو په خپل په زهم نه یم په وا خو ستا سره خوګه هر لمحه ده کنه یار واه واه سچل دینو په خپل په زهم نه یم په وا خو ستا سره خوګه هر لمحه ده کنه یار ز سنگ ننو د شمال سنگ به خوب راشي ز سنگ ننو د شم مال سنگ به خوب راشي زما ماشوم لور وږي وده ده کنه یارا زه څنګه نن د شمال څنګه به خوب راشي زما ماشوم لور وږي وده ده کنه یارا او چې فکر یې رڼاوي د تیرو په لار بنزي منه کنه د عمر تجربه ده کنه یارا او د سترګو سره سترګې جنگول خو ډیر آسان دي خو ګرانه یې د زړه د درد قصه ده کنه واه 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 ډیر زبردست یار ګران صاحب دا راته وایي چې کدا ته پوسټ کوم جو کې دې شي کدا خپل می کې شیخ نه چې شاعران سمره دي لکه خاص کر کزه د ځوانانو شاعرانو خبرو کم د سوشل میډیا دور دینو چې ګوري جو لکه 5000 او 6000 او دونه شیرز پر راځي کنه تاسو د سې کم شاعر چې ضرورت نه دي اوله کې مو کرا ته پوسټ کوم نو شاعر شاعران خو زما د پاره ټول قابل احترام دي جی ډیر زیات قدر کوم د ټول شاعرانو زما شاعران نه خو زما شیرونه خو خوې چې زما کم شیر په زړه ډیر زیات خو لګي اباسین صاحب وایي چې خ شیر وزرې کوي نو چې خ شیر یا غچ واوري سره نو مخې سره وته یادي او په ما ته چې ډیر یاد دي نو د دوو شاعرانو کلامونه د ډیر زیات محترم رحمت شاه ساحل صاحب او بغزاده دانش صاحب نو کېدې شي چې د دوه شاعری په ماډه راخلېږي نو داغو شعرونه ما ته ډېر ښه یادې اے ملګری د ګران د رحمت شاه ساحل او د دانش صاحب غزلی ډېری ګوري خو خندې دې دوه دوه یو یو کرو غنې واستو غزل په خیر دې دوه بالکل دا
بس تا نن ته سوي زم د پاره دا شکر دي نن ته دروغانو ست غزل وي ما بالکل د منصور سے بربای ورته زيلا بير شاد بير زام وي غزل مون دي زم مون دي زم زيد زيد پردی راوڑی نخ پلی گی خوی او سوال کاو ما دای بز دغیو پردی راوڑی نخ پلی زما یا خیر میں اندیم پخوا میں دا سمتی رگا آزی دا قبر پناز کشن نخل کزما ولی واوت شایر زیو کار خوکا اوکا مال غزل لکیات بکیو بل کزما پخ پل شن دورا تو بیا چرت غزل ہوا ہر لنگا ہر لنگا غزل غزل کزما منصور از کرد خپل کلی را وطن ویلی تر سر تلی مشم یا گران سنی او ساکی چلالو نو پیا لیلی
ډیر زبردست دا راته وای چې دا سایل یا د دانش صاحب سره اشعار درته یاد دي کنه؟ ها بالکل ولې راته بس دغه زموږ د ویور سره شریک کړه، بیا بر نه وایند اپ کوو. ها جی، سایل صاحب وای چې پسرلی راشي تیر شي مونږ په کې دیدار ونکو، ما سره فکر شي چې یو بل ته هزار ونکو. سایل ژوند به وي، څه خوند به وي، څه رنگ به وي، څه چې په سندرو کې هم ذکر د دلدار ونکو. او دانش ته بوئی چې ملګری اول راته دانش ته باغ غزل اشعار وایا، هغه مره چې انټرویو راکول هغه دی ویډیو. ها استا چې هغه شعر نډیر وخت دی. ها دانش ته بوئی چې قدمور جب د نصاب جب شي حد بو شي، یا جنتی شي د محراب جب شي حد بو شي. مونږ پښتانه یو په خوږه خبره سر ورکوو، کله که نرمه د جناب جب شي حد بو شي. او بس د دانش صاحب دغه دوه شعرونه به نور وایو په دغه به ختمو، چې د سترګو ګلابونه دي تازه ساته ملنګې، هم داسې دي د مخ د آینه ساته ملنګې، او د ذهن په کنډول کې بغزاده ساته ملنګې، دانش درته بلیږي ډیوه مړه ساته ملنګې. ګران صاحب ډیر خوندور وخت هم درسره تیر کړو، ډیره مننه چې ټایم دې راته راوبخو. خو جاتی جاتی په تلو تلو کې زمونږ چې کوم کتونکي دي هغې ته څه پیغام ورکول غواړي د ادبي لحاظ سره، یا چې کوم د شاعران دي د هغې چې دپاره تاسو کوم تنظیم کول او کړی په دغه لحاظ سره که څه پیغام ورکول غواړي، نو تاسو او زمونږ سکرین. زه خو یو ځل بیا ستاسو د ټول ټیم ډیره زیاته مننه کوم چې دومره په ښایسته پروګرام کې مو راوبللم. د دغه لپاره یو ځل بیا یو جهان مننه. او پیغام زه هر ځای کې صرف دغه یو پیغام ورکوم، او هغه دلته کې هم ورکول غواړم چې مونږه د په عام ژوند کې مونږ له احساس پکار دی. هغه داسې چې لکه مونږه که د ماشوم سره خبره کوو، نو چې د هغه سره په شفقت باندې راځو مخله، که مونږ د مشر سره خبره کوو، نو چې د هغه سره په عزت باندې پیش کیږو، چې زمونږ نه بل مخامخ کس چې دی هغه زده کړه وکړي او ژوند په ښه طریقه سره تیر کړو. مینه خورول غواړي، یو بل له مینه ورکول غواړي. ویورز د ګران د دې خوږو خبرو نه پس په کې زه خبرې نه کوم، خو چې پار ځای کې د پښتو کتاب ولولئ که نه؟ بالکل، پښتو به وایو، پښتو به کوو، او پښتو به لولو. په دې سره د یو بل پروګرام پورې زه هم ځای سره د پوره خپل ټیم ستاسو اجازت غواړم چې پار ځای کې د خپل ځان خیال ساتئ. الله په امان.